جی بسم الله الرحمن الرحیم قدرمندو کتونکو دا جی جی ایس نیوز په براهیرات شیشه باندې غوپران الله او زلی بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم کلمن يم چې روغ جوړ خوشاله او د صحت جامه مو بتن وي قدرمندو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده چې پرون ماسختن تقریبا په 8 بجې په سوات کې یو افسوسناک سانحه چې دغه مخه تراغلی و چې په سوات کابل کې چې دلتا په سیټی ډی کې متانه د باغ کې چې دماکه شي او دغه دماکه لګبل چې دینو دنیا او پولیس اهلکاران چې دغه خپل ژوند هغه ساګان چې دغه هم ورکړي وي چونکی دغه چې کم د سانحې زو کم دغه افسوسناک مناظر ول دا تاسو د خپلې کیمرې په دغه شیشو کې لیدلی هم دي خو بیا زه موجود یم هم په دغه خاص په دغه ځای کې کم ځای کې دغه سانحا یا دغه دماکه مخې ته راغلی وه زما په څنګ باندې که تاسو شاته وګورئ زما په بیکګراوند باندې دا هغه بیلډینګ دی چې پوره چې دی دا راپریوتی دی او اوس هم چې کوم کې که زه وګورم یا زما دا کیمرمین تاسو ته وښی نو په دې کې اوس هم چې دی نو دغه سرچ اپریشن چې دی نو د آرمی دغه سرچ اپریشن چې دی هغه اوس هم شروع دی مونږ چې دی د دننه دا مناظر د ریکارډ کولو کوشش هم وکړو خو چونکې فلحال دغه اپریشن لا تر اوسه پورې هم روان دی او چاته هم د دننه تلو اجازه نشته نو بهرحال زه دلته په یو بلډینګ باندې ولاړ یم او دا زه چې په کوم بلډینګ باندې ولاړ یم دا هم د یو سکول بلډینګ دی چې د دې سکول دا بلډینګ چې دی دا هم ډېر زیات تدید کبلال یا د دې دماکې له کبله چې دی هغه متاثره شوی هم ډېر زیات دی ذکر دې زه خبره وکم نو دا زه تر اوسه پورې هم د سیده زما په دې څنګه باندې کتا سو غوري دا بلډینګ چې دا مکمل تور پریوته دی په دې کې صدا ګاډي ول سن نور دغه سي قیمتي سامان نو چې دا غي زیا هم شوی دا دې درسن تر اوسه پورې چې کم معلومات دي نو هغه تقریبا د 70 پورې چې دا غا زخمیان دي او دغه سي د 17 18 پورې نو دغه سي مونږه شهیدان بل دل چې په دې کې نه لس چې دا غا پولیس اهلکاران بل عام کسان چې دا غو پکې د خپل ژوند غا ساګانی ور کړی دي چونکی دلته زمو سره یو مرګره هم موجود دی دوی سره به هم خبره کو دوی هم هغه عین شاهد دي یاره دیزه اوسیدونکي نو دوی سره به هم خبره کو خپل نام راته وای بیا درته وای چې تاسو تعلق هم د دې سره دي بسم الله الرحمن الرحیم زمانو انور زیب دی زمون تعلق دی محلی سر دی صحیح درته وای کل چې پرون دا سانحه مخې ته راغله څه صورت حال مو ولیدو نو دا واقعیت چې وشوه شل منټه او اته بجې وې غالبا او یوه لمبه ختلې وه او د لمبې سره یو جړق شو صحیح او د جړق سره بیا توره تیاره خوره شوې ده صحیح او چا څه لیدلی نه دي خو دا یوه چغه وه او یو دغه وه او زمونږ کم د پولیسو او د عوامو کم دغه چې وو دا یو غلغله جوړه او زمونږ شهیدان پکې د پولیسو د طرف هم دي او د عوامو د طرف هم دي او ډېر د غم او د افسوس یو واقعه راغلې ده د دې نه وروسته څه صورتحال شو بیا دلته کرفیو ولګېده بیخي نو کرفیو خو داسې نه ولګېدلې جي خو بهر حال لکه بیا هم هغو د خپل حفاظت لپاره نور هم دغه کوو نو دې خو یې زیات تر دغه نه کوو او عوامو چې دي نو هغه هم خپلې هلې ځلې کړي دي الخدمت والا او داسې نور کم دغه چې وټي مان هغو خپل دغه سره راغلي وو او خپل تعاون یې کړی خبر پور صحیح او جی ډېره زیاته مننه دا چونکی د دې ځایي اوسیدونکي دی د دې ځای نو دته ښه پته ده چې دلته څه صورتحال شوی دی دغه هم ستاسو سره شریک کړو دلته زمونږ سره زمونږ همکار ظفر علي هم موجود دی د دوی سره به هم لږه خبره کوو د دوی سره هم خبره کوو ظفر علي چونکی زه وایم چې پرون هم په موقع باندې را رسېدلی او دغه صورتحال چې دی دوی هم لیدلی دی ظفر علي خان پخپله هم پرون ناغلی وې رپورټ تې راکړي ول بیا رپورټ تې جوړ کړي هم ول په موقع باندې چې دی نو تا هغه هر څه کتل رپورټ کول دي نو اوس راته ده ووایه چې پرون چې کوم صورتحال و هغې ته به کوم نظر ګورې پرون چې کوم حالات دلته راغول او بیا اوس چې څنګه راغلي بسم الله الرحمن الرحیم غوپران الله صاحب د ټولو شکریا ستاسو ادا کوم یاره پرون چې زه کوم په خپل ټایم باندې موجود یم ما چې تاسو له کوم کوریج درکولو په هغه ټایم چې کوم صورت حالونه هغه ډېر اپریشن چې کوم دی هغه جالو کړی وو لکه ډېر نازک دغه وسو په لارو کوڅو کې هم نه پرېښودلو او کم کبل مین هر زګونه چې کوم دی کوسي موسي هر زګونه هغه پوه چې کوم دی هغه راغلو خپل اپریشن دغه کړو دا تاسو کتیم شئ چې اوس هم کم صورت حال چې کوم دی نو هغه لکه سرچ روان دی په خپله کتی شئ چې آرمي والا لګیا دي او خپل اپریشن جالو کړی دی درته وایي دا اپریشن د کله نه روان دی یاره دا چې پرون کومه واقع وشو دغه اته اتنیمې غالبا بجې وې او نو په هغې کې لکه خپل ریسک وو هله خپل دوا اغوستو پولیسو پکې سوات پولیس چې کوم دي هغوی پکې خپله برخه واغسته بیا په هغې نه چې کوم دی نو ټول ټیم چې کوم دی د پوج راغې هغو چې کوم دی د پرون نه اپریشن نه وان کړی دی اوس هم تاسو کتی شئ چې هغو خپل اپریشن پته ونه لګېده رسانی لا کم پام پته نه ده لګېدلی اوس هم سرچ اپریشن نه وان دی جي دا ظفر علي خان چې ستاسو سره دغه معلومات چې دی هغه هم شریک کړل
دا چې کتا سو ګورې جن دا هغه بلډینګ دی تر اوسه پورې هم پدې کې اپریشن روان دی او ډېر یو سوګناک صورتحال چې دین دا وخت پېښ کیږي چې مونږه د سانحې یو ورځ بعد چون کې دلته موجود یو سانحه بیګا شوې ده ماسخوتن شوې ده مونږ نن موجود یو خو بیا هم د دې ځای هغه صورتحال چې دین هغه یقینا ډېر زیات افسوسناک دی کتا سو ګورې دې بلډینګ ته یره دې بلډینګ سره کزوې مونږ دلته سکول دکانونه یا نورې علاقې چې دی هغه هم متاثر شوې دي نو دغه زګونه درته خیم چې کم کم زګونه متاثر شوې دي مرة داخل ولا جی قدرمند کتونکو نو د جی جی ایس نیوز په براه راست شیشه باندې دغه سوګناک مناظر دا تاسو ته خیمه چونکی یو خبره به زه زیاته کړم چې پرون دلته د دکانونو او د دغه سکول د بلډینګ د متاثر کېدو سره سره دلته که زه ووایم نو دلته یو ماشوم چې دی هغه هم وفات شوی او هغه ماشوم چې دی هغه هم د دې دماکې د لاسه چې دی د خپل ژوند هغه ساګانې ورکړې وي اوس که تاسو وګورئ نو دې بلډینګ نه دی خوا دی خو که دا تاسو وګورئ دا بل بلډینګ دی دا موږ چونکې په مخامخ بلډینګ باندې ولاړو خو دا حصه چې دی دا هم د سکول چې کوم بلډینګ دی دا هم متاثره کړې ده او دغه د دوکانونو دغه برخې چې دی دا هم د دې د لاسه ډېر زیات متاثره شوي دي دلته که تاسو وګورئ نو مخامخ دغه ریسکیو اپریشن چې دی دا اوس هم روان دی د آرمی اپریشن یا د ریسکیو اپریشن چې دی تر اوسه پورې دغه اوس هم روان دی
جی قدر مند کتونکو دا هو چونګي دغه صورتحالو د دې درسنګ دا کزتا ستوخه مان نو دا یو سکول لې چې دې بلډینګ چې دغه هم ډیر زیات متاثر شوی لدر ته هم لکه ما د دې مخامخ دا و د سکول برخه د خدای هم ډیر زیات چې دغه زپولې دا خراب کړی دا نو لګ درته دا زه هم خیمه چې آیا دلته سمره چې دغه هغه نقصان شوی دی اساس صورتحال وستر اوسه پوری رغبه لګ تاسو وره جی the school هغه حصہ چې دای هم د زیات حدا پورې چې دغه متاثر کړی د تاسو کې تشه دغه شیشې میشي یا دغه چې دغه به خیر او راغورځیدل یې سره سره کوي منو دنه هم پدې کې خپوره چې دغه ډیر دباو د لاس چې دغه چاونه هم راغلی دی متاثر شوی دی دغه ځکه دا جی دغه صورتحال له شیشې مشو ته تاسو ګوره مکمل تور چي دي بده زیاته برخه چي دي هغه هم متاثر شوی دا او دا یو کلاس ته خو بیا هم په دې کلاس کې چي دي نو مکمل هغه دغه چي دي خرابي چي دي هغه وس هم په چت کې هم موجود دی یا په دیوالونو کې ځکه چې زیات زور چي دي نو د لاسه ا دې ته هم ورغلی چې زور ډیر زیاتو نو دا دیوالونو چي دي دا هم ډیر زیات درځول دي چې دا غي د لاسه دا هم ډیر زیات خراب شوی دي مختلف قسمه یې سیدی خرابې کړې دي خو بیا دغه دیوالونه د شیشې میشي هر څه دي د سکول هغه برخه دي چې دوی هم متاثره کړې ده زو او تاسو ته دا خبره صورتحال چې دی دغه هم لږ خپلو ناظرینو ته بیا هم لږ ښیو دا د دې کلاس روم دی که تاسو وګورئ دا هم ډېر زیات متاثره شوی دی زیاته برخه چې دی هغه متاثره ده خو بیا دغسې جیبونه هم دي دغه مخامخ وس هم په دغه دماکا شوډ دا بلډینګ کې یا په کوم ځای کې دا دماکا راغلی پاغه کې وس هم دغه سرچ اپریشن چې دغه روان دي او دغه حقایق معلومول چې دغه حسه تر اوسه پوری چې دغه روانه دي د دې سره سره زماده کې ورمن د تاسو ته وخه هم په دې ساید باندې چې یو جمعات ته چې هغه هم د دې دما کې د لاس چې دغه ډیر زیات متاثر شوی دی او زیاته برخه چې دغه بیخي چې دغه راغورځیدل د متاثر شوی دی
Right,